سلامونه ملګرو. امید لرم چې ټول به روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، یو دوه ورونو پوښتنه کړې وه چې آیا دا رښتیا دي چې اوس په 2023 کې د کورنۍ یا فامیل راوستلو دپاره قانون بدل شوی دی او څه نوي شرایط یې راوړي دي چې د هغې مطابق باید یو کس کور ولري، یو کس کونتخه ولري تر څو دی وکولی شي خپل ماشومان راولي. ملګرو، داسې کوم نوی قانون نه پاس شوی نه راغلی، بیا خاص کر د کورنۍ راوستلو په اړه باندې تر دا دمه یو څو ورځې مخکې ما د نوي قانون په اړه باندې ویډیو جوړه کړې وه. د څو ورځې مخکې د فرانسې وزیر داخله نوی قانون د فرانسې په پارلمان کې پیش کو. په هغې کې داسې کوم شرایط ښکاره نه وه چې د کورنۍ راوستلو لپاره دوی کوم نوي شرایط یا نوی قانون جوړوي یا جوړ کړی دی. بله خبره دا ده چې دا قانون اوسه پورې صرف پارلمان کې بحث کولو لپاره پیش کړی شو. نو په دې به بحث کیږي چې هر کله په دې باندې ټول د پارلمان غړي په اتفاق شول، هغې نه بعد به بیا دا سنا ته ځي او هر کله چې په سنا کې هم پاس شو نو دا به بیا د قانون په شکل کې قانوني کیږي. نو تر دا دمه خو هغه تر اوسه پورې نه پاس شوی، نه په هغې باندې کومه خبره شوې. بله خبره دا ده چې دغه نوی کوم قانون د فرانسې وزیر داخله په پارلمان کې پیش کړی، د دې پوره معلومات دلته تر دا دمه رسنیو ته نه دي ورکړی شوي، نه دي ښکاره شوي. د هغې څو یو سرسري معلومات راغلي چې په هغې باندې ما ویډیو جوړه کړې ده. او بله خبره دا ده چې تر دا دمه د فامیل راوستلو په اړه باندې نه کوم نوی قانون راغلی، نه کوم نوي شرایط راغلي. ماغه زوړ سیستم دی، ماغه زوړ قانون دی، هیڅ تر دا دمه نشته، نه راغلی دي. که چېرې ته غواړې خپل فامیل ته اوس ډمان وکړي نو ماغه زاړه شرایط دي، ماغه زوړ قانون دی. ته کولی شې چې خپلو فامیل راوستلو لپاره، خپل کورنۍ راوستلو لپاره ته ډمان وکړي. هر کله چې کوم داسې نوې خبره وه، نوې قانون و، څه نوي شرایط و، زه به حتما تاسو ته ویډیو جوړوم. تر دا دمه هیڅ داسې نوی قانون نه راغلی دی، نه په هغې بحث شوی دی، نه کوم داسې شرایط ور اضافه شوي دي چې باید دغه شرایط یو کس پوره کړي تر څو د خپل فامیل راولي. نو دغه خبر بالکل غلط خبر دی. داسې کوم قانون تر دا دمه نه دی راغلی. مننه. ویډیو همدومره وه. که تاسو کومه پوښتنه لرئ خپله پوښتنه په کمنټ سیکشن کې پرېښودلی شئ. انشاءالله په خپل وخت به زه ستاسو د پوښتنو تاسو ته جواب درکوم. په مخه